د روسیې د لومړي وزیر مرستیال افغانستان د هند سمندر ته د روسیې د نښلولو لپاره د یوې احتمالي مهمې لارې په توګه یاد کړی دی. نوموړي له ټاس خبري اژانس سره په خبرو کې ویلي مسکو د هرمز او باسفور تنګیو د بدیل په توګه د هند سمندر پر لور د ریل پټلۍ د یوې لارې د جوړېدو امکان څیړي. هغه ټینګار کړی چې د ترکمنستان، ایران، افغانستان او پاکستان له لارې د ریل پټلۍ او ترانزیټي دهلیز د جوړېدو احتمالي مسیر هم باید وکتل شي. ورته مهال اقتصادي شنونکي د افغانستان جغرافیایي موقعیت ته په اشاره وایي که دغه پروژه عملی شي افغانستان کولی شي د سیمې پر یو مهم ترانزیټي مسیر بدل شي. خب من فکر میکنم که مسیر افغانستان یک بدیل خوب میتونه در قسمت دهلیزهای زمینی و انتقالات از طریق دهلیزهای زمینی به روسیه و در مجموع به کشورهای آسیای مرکزی باشه. زمانی که پروژه تطبیق میشه و حرکت بکنه بدون شک افغانستان از لحاظ ژئوپلیتیک در یک موقعیت بسیار خوب استراتژیک قرار داره. افغانستان مبدل به چارهای ترانزیت منطقه خواهد شد. بلخوا د اقتصادي چارو یو شمیر نور شنونکي باور لري چې روسیه په سیمه کې یو له مهمو اقتصادي قدرتونو څخه دی او د دغو بنسټیزو او ترانزیټي پروژو پلي کېدل کولی شي د افغانستان لپاره د سوداګرۍ او ترانزیټ نوي فرصتونه رامنځته کړي. دوی زیاتوي د داسې پروژو په عملي کېدو سره به د کابل او مسکو ترمنځ اقتصادي اړیکې لا پراخه او پیاوړې شي او افغانستان کولی شي په سیمه‌ایز اقتصادي دهلیزونو کې خپل رول نور هم مهم کړي. این مسیر میتونه برای افغانستان از نگاه اقتصادی و ژئوپلیتیکی یک فرصت راهبردی تاریخی باشه، به خاطر از اینکه افغانستان را از یک کشور محض محصور به خشکی به یک کشور ترانزیتی و همچنان پیوند دهنده کشورهای آسیای میانه، جنوب آسیا و خاورمیانه تبدیل میکنه و سهم بودن افغانستان در این طرح میتونه اثرات مثبت را به اقتصاد افغانستان داشته باشه. د یادونې وړ ده چې د روسیې د لومړي وزیر مرستیال داسې مهال د هند سمندر ته د ریل پټلۍ د یوې لارې د جوړېدو امکانات څیړي چې په خبرې مسکو غواړي د هرمز او باسفور تنګیو پر مسیرونو تکیه کمه کړي.